سلامونه او نیکې هیلې هیلهمند یم چې جوړ او روغ به یاست. نن تاسو ته د ویډیو ایډیټ په هکله باندې وایم چې څه رقم خپل لومړنی ویډیو ایډیټ کړو. نن په دغه درس کې تاسو لپاره ابتدایي خبرې کوم ځکه زه د اډوب پریمیر سافټویر استعمالوم او دا سافټویر لږ قوي سافټویر دی او د دې لپاره به یو جلا کورس جوړ کړو. خو اوس دپاره تاسو ته هغه ضروري شیان درښیم کوم چې ستاسو دپاره د یو ویډیو جوړولو کې ضرورت دی. که دا ستاسو لومړنی ویډیو ده نو ستاسو څخه هیله کوم چې د یوټیوب ماستر کورس مکمله ویډیوګانې مخکې هم ډېر اپلوډ شوي دي، تاسو هغه د سره وګورئ نو دا ویډیو به تاسو ته لا جالبه شي. ځو درس ته تر اضافي خبرې تېرېږو. تر هر څه وړاندې یوه خبره تاسو ته کومه، کوم سافټویرونه چې ستاسو دپاره ډېر ضروري دي هغه دلته لاندې تاسو دوامدار ډول باندې دلته ځان ته پرېږدئ په ټاسک بار باندې. نو دا به تاسو ته اسانتیا دا اوسي چې یو کلیک ورباندې وکړئ نو هماغه لحظه به سافټویر تاسو ته خلاص شي او حاجت به دومره نه وي چې تاسو هره ورځ کې راشئ یا یې په ډیسکټاپ کې سرچ کړئ یا به په سټارټ مینو کې سرچ شوی، هغه به ډېر وخت ونیسي. د بهترین لاره ده مستقیم دلته پرېږده او خبره خلاصه ده. چې کله هم تاسو اډوب پریمیر سافټویر خلاصوئ نو دغسې یو صفحه به تاسو ته مخېږي او که په لومړي ځل یې خلاصوئ تاسو ته یو ویلکم سکرین راځي. هغه ویلکم سکرین ځکه ماته نه راځي چې ما خو لومړی ځل نه دی، نو ستاسو دپاره د لومړي ځل لپاره هغه ویلکم سکرین راځي، په هغه کې یو څه ابتدایي زده کړه هم تاسو ته درکوي، خو تاسو هغه سکیپ کړئ، هغه وتړئ نو راسئ په دې صفحې باندې. چې کله دې صفحې ته راغلی په دې راسته لاس باندې نیو پروجیکټ او اوپن پروجیکټ. نیو پروجیکټ هغه ده چې نوې پروژه ده او اوپن پروجیکټ هغه پخوانۍ پروژې تاسو شته هماغه تاسو استعمالوئ. اوس ځو نیو پروجیکټ ته. چې کله نیو پروجیکټ ته راغلی دلته که د اوس دپاره تاسو هیڅ کار نه کوئ ځکه چې آهسته آهسته چې کله هم تاسو لږ مهارت پکې پیدا کړئ هغه دلته د پروجیکټ نوم ورته ورکوئ، د پروژې نوم ورکوئ او داسې دلته سیکوینس ورته اضافه کوئ. دا بیا چې سیکوینس څنګه دی پروجیکټ دا په آهسته آهسته په بل کورس کې به تاسو ته دا ټول ووایم، خو دا صفحه چې راغله اتومات ډول باندې کریټ باندې کلیک کړه ځکه اډوب پریمیر اوس په اتومات ډول باندې تاسو ته سیکوینس جوړوي او هغه خپل صفحې ټوله په اتومات ډول باندې چې کله هم تاسو خپل ویډیو اپلوډوئ همالته دوی اتومات ایډیټوي. نو ځو تر هغه خبرې تېرېږو. چې کله هم تاسو د صفحه خلاصیږي نو دا صفحه په دې ډول ده امکان لري چې دا صفحې تاسو دپاره نه اوسي او تاسو که دا مثلا دا دلته وتړئ دا به هم دلته زه وتړم او دا صفحه په دې ډول باندې تاسو ته راځي چې په دې صفحې کې په لومړي ځل ډېر تشویشونه به تاسو سره وسي خو دومره د تشویش وړ خبره نه ده. دا کوچ چې تاسو دلته وینئ په دې برخه کې دا تاسو د پروژې برخه ده. چې کله هم خپل ویډیو راوړئ نو دلته اپلوډوئ یعنې تاسو لومړنی ویډیو دلته راځي. دلته د ایډیټ برخه ده چې تاسو خپل ټوله ایډیټینګ په ویډیو کې چې کوئ دلته افیکټونو کنټرول چې دی دلته کېږي. دلته چې کله هم تاسو خپل هغه افیکټونه غواړئ چې خپل په ویډیو باندې اپلای کړئ او خپل په ویډیو باندې واچوئ نو په دې پاڼې کې ستاسو ویډیو ده او تاسو خپل ویډیو کټ کولی شئ، ایډیټ کولی شئ دلته او هلته چې د کنټرول برخه ده او دا صفحه چې ده ستاسو ویډیو دلته درښکاره کوي چې په دې ویډیو کې په ژوندي بڼه تاسو خپل ویډیو دلته لیدلی شئ. اوس ځو یو ویډیو اپلوډوو یې تر څو دغه موضوع موږ ته لا هم ښه روښانه شي. خو مخکې له هغه چې زه ویډیو اپلوډ کوم تاسو یو بل کار وکړئ چې ایډیټ ته راسئ. ایډیټ چې راغلی دلته پریفرنس ته راسئ، دلته اوټو سیف ته راسئ. دغه اوټو سیف چې دی دا چې کله هم تاسو پر یو پروژې باندې کار کوئ دلته 10 دقیقې باندې ورکئ. د مثال په ډول باندې هر 10 دقیقې چې تاسو کار کوئ بس اتومات پریمیر ستاسو هغه پروژه ثبتوي. که د مثال په ډول باندې یو ځای کې برق ځي ستاسو څخه کمپیوټر کې ستونزه پیدا کېږي یا دا ستاسو کمپیوټر هنګ کېږي او تاسو کمپیوټر ګولوئ نو دا به دا شتوب اوسي چې هغه ثبت شوی دی چې کله خپل پروژه خلاص کړئ تاسو پر هغه ځای چې تاسو وایئ هماغه ځای کې تاسو ته برته راځي. اوس ځو یو فایل راغواړو. دلته چې کلیک کوئ په دې ځای چې مو کلیک کړه نو تاسو راځي هغه خپل ویډیو اپلوډوئ. چې کله مو خپل ویډیو راواخیستله داسې وکړئ بس د ماوس باندې کلیک کوئ او مستقیم یې راوړئ دلته
پرېږدئ. دې ته ډرګ اینډ ډراپ وایي. په دې ډرګ اینډ ډراپ په ډول باندې تاسو کولی شئ چې خپل ویډیو دلته راوړئ. چې کله مو هم دلته ویډیو راوړه نو تاسو ته هلته ستاسو ویډیو ښکاره کوي او په دې برخه کې ویډیو ده. په دې برخه کې ستاسو هغه د ویډیو سیستم دی چې غواړي خپل ویډیو باندې مثلا کټ یې کوئ، هر څه چې کوئ دلته کوئ. او دا برخه چې ده دا بیا ټوله ده د افیکټونو تنظیماتو برخه، د کنټرول برخه چې ده دلته ده. اوس ځو په لومړی سر کې موږ ځو د کټینګ سیستم زده کوو چې څرنګه په خپل ویډیو کې چې کوم ځای کې چې ستونزه را پیدا کېږي هغه کټ کو. او کله هم کار کوئ نو تاسو خپل ویډیو زوم کوئ چې دا فریمونه په ډېر اساني سره تاسو ته معلوم سي. د مثال په ډول باندې دغه اوس خالیګاه ده چې غواړئ خالیګاه د منځه یوسئ، بیا دلته وګوره په دې ځای کې ټول بارز ونوشي دي دا کوم شیان چې په فوټوشاپ کې دي دلته په داسې کې هم اډوب پریمیر کې په دغه پنر باندې پاکي باندې کلیک او دلته چې راسي پر هر ځای ولګئ دا ستاسو ویډیو کتئ. او که وغواړئ په کیبورډ باندې په شارکټ ډول باندې کار وکړئ بیا په دې ځای کې د شارکټ ځایونه چې دي مثلا چې کله هم تاسو وی ووایاست وی باندې مستقیمه راځي چې وی ووایاست مستقیمه راځي د ډرګ اینډ ډراپ داسې ته راځي چې مثلا خپل فریمونو ته اوباله کوئ په دې ځای کې. او که بیا سی ووایاست بیا تاسو ته راځي مثلا دلته راسه په دې ځای باندې دا ځای کټېږي په سی باندې دا. او که وغواړئ چې د مثال په ډول باندې سی بي ته نه راځئ دغه ځای چې تاسو راځئ ویډیو ګورئ تر دې ځای تاسو پوهېږئ چې دا خالي دی فقط کیو ووایاست هغه مکملا د بینه ځي. او که تاسو اوس د مثال په ډول باندې دلته په دې منځ کې یاست او غواړئ چې هغه برخه یې کټ کړئ فقط ډبلیو ووایاست هغه تاسو ته کټوي. نو دا د کیبورډ شارکټونه په اډوب پریمیر کې تاسو لپاره ډېر کومک کوي. فقط سی وی کیو ډبلیو دغه د اوس دپاره تاسو زده کړئ، نور کارونه پرېږدئ او فقط کنټرول سی هم چې دی ثبت. دغه 15 شیان تاسو د اوس دپاره زده کړئ. نور کارونه دپاره بیا ښایسته په بل کورس کې به تاسو ته ووایم او دا کارونه ستاسو دپاره لازم دی چې تاسو یې زده کړئ. اوس راځو د رنګ پر تنظیم باندې چې څرنګه موږ کولی شو چې خپل ویډیو د خپل ویډیو رنګ سره سم کړو. اوس دلته چې کله هم راځو اوس که وغواړو چې خپل د ویډیو رنګونه سره سم کړو بیا راځو دلته په وینډو برخه کې راځو. وینډو برخه کې چې رالو لومټري کالر پیدا کړئ. لومټري کالر چې تاسو ته پیدا سو دلته راځئ په دغه بیسیک کریکشن کې راځئ. په بیسیک کریکشن کې چې رالی تاسو دپاره که تاسو په اسټوډیو کې یاست بهترینه کریکشن دا دی چې بلک یې 22 کړئ. دا به زه درته تاسو ته 22 کوم. اوس وویشتو دا په منفي ډول باندې او وای چې دی مثبت 10 یې کوئ مثبت 11 صحیح سو. اوس شیډو چې دا چې دی هغه سایه ماهیه چې ستاسو دپاره اضافه کوي دا تاسو نهایتا 12 ته اضافه مه راوئ، 10 پورې هم په همدې ډول صحیح دی. او هایلایټ چې دی هایلایټ تاسو کولی شئ 10 تر 22 ونیسئ دا هایلایټ شو. اوس دلته کانټراسټ چې دی کانټراسټ نهایتا تر 15 مه اضافه کوئ. په اضافه وکړئ بیا ستاسو ویډیو په لویو تلویزیونونو کې چې کتل کېږي هغه بیا ډېر خراب شوي. او په آخر کې دلته اکسپوژر چې دی دا 0.3 یا 0.2 فقط دا 0.4 همدا 0.4 صحیح سو. اوس تاسو د ویډیو کیفیت بالکل سم دی، نور حاجت نشته ورباندې ګوتې ووایئ. فقط تاسو کولی شئ اتوماتیک خپل ویډیو داسې ایکسپورټ کړئ. خو ایکسپورټ نه مخکې یو بل کار هم پاتې دی چې هغه هم تاسو ته باید زه ووایم. تاسو راځئ وینډو ته راځئ، دلته ایزنشل ګرافیک ته راځئ. ایزنشل ګرافیک ته چې راغلی نو تاسو غواړئ چې دلته د هغه سبسکرایب بټن غواړئ چې خپل په صفحې کې راوئ. سبسکرایب بټن چې کله هم غواړئ چې دلته راوئ د مثال په ډول باندې دغه د سبسکرایب بټن زه اوس غواړم چې دلته راوړم په همدې ځای کې پرېږدم. دا مې دلته پرېښولو چې کله هم تاسو دلته د فونټ موضوع تاسو ته راوړي چې دا فونټ مثلا ستاسو سره نشته همدا ستونزه درته جوړوي اوکې کې مشکل نشته هغه د اتومات ډول باندې یو بل فونټ ځان ته نیسي. اوس په دې ځای کې دلته چې ته راغلی دا هر څه سره برابر دی. فقط ته څه کوئ دلته راځې
په دا فایل باندې کلیک کړه، دلته چې دا کوم د سبسکرایب فایل چې راوړی په دې باندې کلیک کوئ او ځي ایډیټ برخې ته. دلته د چینل نوم تغیر ورکوئ، دغه ځای کې خپل چینل نوم هړئ. دا چې څه رقم څه نوم ته پرېږدي ورباندې هغه بیا ستا خپل خوښه ده. دا د مثال په ډول باندې دا ستاسو د چینل نوم سو، صحیح سو، دا چینل نوم سو، دلته اتومات دا واوښتی او لاندې هم خپل د سبسکرایبرو اندازه ښکاره کوي. بس موضوع حل ده. او که اوس وغواړئ چې دلته بیا خپل تصویر اضافه کړئ، د تصویر اضافه کول بیا تاسو راځئ دلته خپل د پروژې برخې ته. خپل د پروژې برخې ته چې راغلی ځئ خپل لوګو پیدا کوئ. زه به خپل لوګو پیدا کړم. ښه، اوس لوګو نشته، زه به دا تصویر ونیسم. دا تصویر راوړئ په همدې برخې کې پرېږدئ، دلته په همدې برخه کې پرېږدئ. دا چې دلته کله مو هم پرېښولو دا به تاسو یو څه غټ کړئ، چې یو څه مو غټ کړلو چې ستاسو دپاره ښه معلوم سي. دا اوس دا تصویر ښه، دا تصویر د خپل د سبسکرایب د بټن په اندازه باندې غټ کړئ. دا چې دلته غټ سو دا خو ډېر لوی ښکاري. نو د دې دپاره بیا تاسو راځئ په دلته د افیکټ کنټرول ته. افیکټ کنټرول ته چې راغلی پر دې باندې کلیک کړئ. چې کله مو هم کلیک کړه دلته راځئ اوپاسټي، په دې اوپاسټي باندې راځئ، فقط دایره کلیک کوئ. دایره چې مو کلیک کړه هغه اتومات په دایره شکل باندې تاسو ته راځي. دلته خپل دایره تاسو جوړوئ په ماوس باندې. ودرې چې زه دا تاسو ته ښه جوړ کړم. دا سو مثلا دایروي شکل، دلته دایروي، صحیح سو. دا چې دایروي سو بیا راځي اتومات پر دې باندې چې کلیک کړئ، په دې برخه باندې کلیک کړئ، دا اتومات تاته جوړ دی. بیا راځي دلته په پوزیشن باندې موشن باندې کلیک کړه. موشن چې د کلیک هغه تاسو ته شکل درکوي. چې شکل یې درکوي تاسو دا شکل کم کړئ، کم یې کړئ، راوړئ دلته اوس په همدې ځای کې پرېږدئ. په همدې ځای کې چې مو پرېښوئ بس د دې سره یې برابروئ. خبره خلاصه سوه. تاسو ویډیو هر څه جوړه سوه. اوس چې دلته کلیک کړئ دلته ستاسو لوګو هم ښکاري او ستاسو چینل هم ښکاري. زه به دا تاسو ته یو څه د سره کومه چې تاسو یې هم ووینئ. دلته چې اوس په همدې ځای اوس راځو پلی ته راځو. پلی باندې چې کلیک کړئ اوس راځي هماغه د سبسکرایب بټن پورته کېږي، نوشته لایک، سبسکرایب، بیل آیکن، دا ټوله تاسو ته ښکاري. په همدغه اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې په اډوب پریمیر کې خپل ویډیو ایډیټ کړئ. یو سوال به تاسو ته دا وسي چې دا د سبسکرایب بټن او لایک بټن دا د کوم ځای کو؟ نو تاسو دپاره لازمه دا ده چې تاسو راسئ خپل براوزر ته، دلته په ګوګل کې سرچ کړئ. چې کله ګوګل کې سرچ کوئ سبسکرایب بټن فور اډوب پریمیر سرچ کوئ، اتومات میکسکټ ویبسایټ تاسو ته راوړي. میکسکټ ویبسایټ ته چې ولاړئ هماغه په وړیا ډول باندې تاسو ته ټول شیان درکوي. همدا د ویډیو په اخر کې هغه د نور دوه ویډیو ریکمنډیشن چې ورکوي او دلته سبسکرایب بټن دا هم تاسو دا د اینډ اف سکرین ورته وایي، دا هم تاسو ته راوړي. او نور د سبسکرایب بټنونه چې دي هغه تاسو ته ډېر دي. دلته تاسو کولی شئ هر یو ځان ستاسو په طبیعت برابر دی. خو په عموم کې دغه چې دی ډېر مشهوره دی. خپل عکس هم پرېږدئ، خپل نوم هم پرېږدئ، لاندې خپل سبسکرایب بټن هم ورکوئ. دا ستاسو لپاره ښه ده. او دا هم چې دی د ویډیو ابتدا چې شروع کېږي هغه انټرو چې ده، دا انټرو هم تاسو ته د دې ځای څخه کوئ. او دا هر څه چې تاسو ډاونلوډ کړه بیا راځئ اډوب پریمیر ته. اډوب پریمیر ته چې لاړئ ایزنشل ګرافیک ته ولاړ شئ، براوزر ته ولاړ شئ، په دې برخه کې باندې چې کلیک کړئ اتومات تاسو کولی شئ چې هماغه فایل چې تاسو ډاونلوډ کړی دی هغه راوړئ دلته. چې دلته مو راوړئ بیا اتومات ولاړ شئ هغه پیدا کړئ. اوس په اخر کې دا هم تاسو ته وایم چې تاسو خپل په ویډیو په اخر کې دا خپل داسې سره کم سره برابر کړئ. دا هینډ اف سکرین چې دی، دا هینډ اف سکرین چې دی دلته د مثال په ډول باندې دغه راوړو او دلته یې پرېږدو. دلته چې پرېښولو چې کله هم دلته راسئ دا تاسو ته ښکاره کوي چې ستاسو د ویډیو سره دا برابر نه دی. نو چې د دې لپاره چې تاسو دا خپل د ویډیو سره برابر کړئ دلته ورباندې رایټ کلیک ویست او سیټ ټو فریم سایز وایي. دا اتومات راځي ستاسو د ویډیو په اندازه باندې خپل ځان اتومات جوړوي. چې کله مو هم ایډیټ کړه تاسو راځئ
په همدې برخه باندې کلیک کوئ چې ستاسو د ویډیو برخه ده. ویډیو برخه چې کلیک سوه نو راځئ دلته د ایکسپورټ برخه ده. په دې ځای کې وګورئ دلته ایکسپورټ ستاسو ته ښکاري. ایکسپورټ برخه ته راځئ او هلته ایکسپورټ وایئ او ستاسو ویډیو ځي ثبتیږي. دا بیا ستاسو د کمپیوټر پورې اړه لري چې ستاسو کمپیوټر کې څومره رم لري، څومره ګرافیک لري. چې ګرافیک رام ډېر نو ډېر وخت کم به وخت ونیسي او ګرافیک رام یې لږ بیا په ډېر وخت کې به تاسو ته خروجي درکړي. نو دا په کم وخت کې مې تاسو د پریمیر ډېر موضوعات تاسو ته وړاندې کړه. دا چې خپل د ویډیو غږ به سره کوم ایډیټ کو په بل ویډیو کې تاسو ته وایم. تر بیا مو په لاس.